بسم الله الرحمن الرحیم. هیوادوالو ته معلومه ده چې په تیرو کلونو کې د هیواد په مختلفو سیمو کې په ځانګړې توګه غرب زون کې ښکاریان راتلل او ښکار یې کاوه او هغه پیسې و امتیازات یې د ځینو مخصوصو کړیو جیبونو ته تلل. په دې اړه باندې کومه واضح تګلاره نه وه موجوده. د افغانستان اسلامي امارت د اطلاعات فرهنګ وزارت هڅه پیل کړه چې دا کار یو قانوني چوکاټ خپل کړي. په تیرو څو ورځو کې اطلاعات فرهنګ وزارت د 42 میلیونه ډالر په ارزښت باندې بیلابیل قراردادونه وکړل او د ښکار په برخه کې باید ووایو چې یوازې دا قراردادونه د هغه مرغانو په اړه باندې دي چې هغه په اصطلاح مهاجر و مسافر مرغان دي، د هوبره یا د څاړي په نامه باندې چې د سایبریا څخه راځي او بیا حتی تر افریقا پورې رسیږي. د دې لپاره ځانګړی مشخص او واضح تګلاره جوړه شوې ده، قرارداد او سوی دی او دا عواید 25 سلنه د اسلامي امارت مرکزی بودیجې ته راځي او نور برخه په هماغه سیمو ولایاتو کې د محلي ادارې او د خلکو په غوښتنه باندې په عمل منفعه کارونو باندې مصرفیږي. په دې برخه کې د نیمروز په ولایت کې د 2 میلیونه ډالرو په ارزښت باندې یو شفاخانه جوړیږي. همدا ډول د مرغانو د روزنې او د اصلاح لپاره یو فارم جوړیږي چې دوی مکلف دي چې هر کال به سلګونه مرغان هوا ته یې لکوي د دې لپاره چې کم رانسي هغه مرغان. همدا ډول د نورو مرغانو چې هغه زموږ داخلي مرغان دي او دلته اوسیږي د هغو د ښکار هیڅ اجازه نشته. همدا ډول د حیواناتو پر ښکار باندې هغه بندیز دی، د دوی سره دا قرارداد سوی دی او همدا شان موږ هڅه او کوشش کړی دی چې د محیط زیست، د چاپیریال او زراعت او نور اړوند ادارې چې د ټوله په اعتماد کې اخیستل شوي دي دا ټول شیان په نظر کې پکې نیول شوي دي. نو دا د څو ناحیو څخه زموږ د هیواد او زموږ د خلکو دپاره ګټور دی دا کار. یو تاسو پوهیږئ چې زموږ په هیواد کې بیروزګاري ډیره ده، سلګونو هیوادوالو ته کار او د روزګار زمینه په دې کې برابریږي. همدا ډول پرمختیایي بودیجې کارونه شروع کیږي. همدا ډول یوازې هغه مرغان چې تګ او راتګ لري یعنی دلته اوسیدونکي مرغان نه دي هغه به ښکار کیږي. دا یو قانوني کار دی. زموږ په ځینو ګاونډیو هیوادونو کې خصوصا په شمالي ګاونډیو کې له وړاندې دا ډول قراردادونه د خلکو سره شوي دي او تاسو پوهیږئ افغانستان کې چې اوس امنیت راغلی دی، ډیر بهرني سیلانیان زموږ هیواد ته راځي او د هیواد څخه لیدنه کوي چې یوه برخه د ښکار پسې هم راځي. نو بناً دا قرارداد چې سوی دی دا یو قانوني قرارداد دی. ټوله بودیجه هغه پر داسې یو کارو باندې مصرفیږي چې هغه یوه برخه لکه وړاندې چې ما وویل 25% د اسلامي امارت مرکزی بودیجې ته راځي او پاته برخه د ولسونو په غوښتنه باندې کلینیکونو، شفاخانو باندې، پر وړو بندو باندې او مکتبو و مدارسو باندې مصرفیږي.